زما نوم سلمان دی. کجورو امپورټ ایکسپورټ سعودي نه بزنس دی او بزنس کمیونټي سره تعلق ساتم. مونږ نینوارت په ذریعہ باندې چې کوم دی خپل د سولر سیستم ولګولو. سولر سیستم لګولو مین وجه او مقصد دا و چونکې نن سبا تاسو ته هر چاته د بیلونو ډېره غټه ایشو ده. بیا مونږ هم نینوارت سره رابطه وکړله. نینوارت والا چې کوم دی کوم ټیمو هغوی دي ډېر مطلب یو سویفټ ریسپانس راکړلو او نو ښه پراپرلی مونږ ګایډ هم کړو او بیا یې زموږ لوډ کلکولیشن نه بعد مونږ ته وویل چې یاره تاسو دپاره بیسټ آپشن 12 KV سیسټم دی او زموږ دا سیسټم چې کوم دی ودین 7 days کې دا انسټال شو. ودین 15 days کې مونږ ته چې کوم دی ګرین میټر هم ولګېدو. اوس چې کله مونږ سولر انسټال کړی دی نو مونږ ته د 3 بیله چې کوم رالل کې خو بالکل نامینل بیل رالی کې آفټر سیل سرویسز زه وایم د نینوارت هغه بالکل فینامینل و. ما به په یو کال باندې دیو ته رابطه وکړه، د دوی ټیم به رالی باغ ته به هغه مسله حل کړله. زه به دا ووایم چې دا سولر سیسټم دې وخت کې زموږ د پاکستانیانو یو بیسک نیډ جوړ شو. که څوک سولر طرف ته ځي نو نینوارت چوز کی او دیو سره دی خپل رابطه جوړه کی. انشاءالله امید دی چې دیو به ورته هماغه رنګې سروسز ورکوي څنګه چې دیو دې موږ ته راکړي دي.